سودمن به یم خوار به نه یم سودمن به یم خوار به نه یم ما خپلې خویندې په دعا کې یادوینه. بسم الله الرحمن الرحیم. د ځلانده ستورو ډیرو ګرانو کتونکو السلام علیکم. زیشان احمد زیشان یم. د خپل پروګرام سره یقینا چې خوشاله وي او د ژوند په ښو شوبو کې وي. نن چې د کوم شخصیت سره زمونږ مرکه را جوړه شوې ده یقینا چې د په نړیوال کچ باندې ځان ته ځانګړی مقام لري، په بلا اصنافو کې کار کړی دی او په ادبي دنیا کې د دې خدمات د هیچا نم پټ نه دي. جناب ډیر محترم او ښاغلی شیر احمد خلیل صاحب، ستاسو ډیره مننه کوثر چې مونږ ته خپل قیمتي وخت راوبخل. ډیره مننه د وصال خان او ستاسو زیشان خان د محمد ګل خان هم چې پرون راغلی و او خو نن بس وجې نه را رسېدلی، نو ستاسو ډیره مننه کوم چې تاسو دونه تکلیف وکړو او ما غوندې سړي سره زه خو دونه په ادب کې وارد نه یم څومره چې دا زموږ ملګري دي. بهرحال خو ستاسو ډیره مننه کوم چې تاسو راغی او ما سره د مرکې تابع وکړه. ډیره مننه کوم جی سر. تاسو خو یو نړۍ خلک پیژني، خو غواړو به چې ستاسو پیژنګلو را سره ستاسو په ژبه کې وکړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم شیر احمد خلیل دی او په دې غریب آباد برتاکال په دې کلي کې په 1965 کې پیدا شوی. دا ابتدایي سبق مې دلته د کلي په دې مدرسه کې ویلو. بیا کالجیټ سکول ته لاړو، نو لسم مې د کالجیټ سکول نه وکړو او بیا 12 مې د ګورنمنټ کالج پېښور نه وکړو، 14 مې ماغزي نه وکړو او بیا هم د پېښور یونیورسټۍ نه په پښتو کې ایم اے وکړو او اوس مې تابع ده د پی ایچ ډي. نو هغې دپاره زما موضوع ده د خلیلو ادب. نو دعا راته کوي الله دې وکړي چې په هغې کې بریالی شم. هغه لږ داسې مشکل کار دی او بیا د یونیورسټۍ د اخراجات چې کوم دي کومې پیسې چې دي کله کله زموږ د وس نه بار شي. نو کوشش به کومه چې هغه دغه کار سرته ورسوم، د پښتو ادب په ګټه باندې وي دغه یو کار که ما سرته ورسولو دا به ډېر کافي. نو ستاسو د دعا طلبګار یم. الله دې وکړي چې تاسو الله پاک کامیاب کی او تاسو بلا کار کړی دی او دا د هیچا نم پټ نه دی. سرجي دا راته ووایي چې تاسو ادبي سفر آغاز هم د کله نه و؟ یاره د ادبي سفر د آغاز چې دی که نه، نو ګله زیشانه ګله دا د سړي د وړوکوالي نه وي، که تاسو دا منئ او که نه. زه به چې کله وړوکی وم داسې به زما نور هم ډېر ملګري، نو د پښتو سره به زموږ مینه وه. په کلاس کې به چې کله د پښتو پیریډ و هغه به موږ ډېر په شوق باندې اخیستو او نظم ووایه. نو ګوره دا سیکله وفاداره نظم به اوس هم خلکو ته یاد دي. دا زموږ د هغه وخت نو موږ ته دا پته نه وه چې دا سید رسول رسا صاحب څوک دی او چا لیکلی دی، خو هغه به موږ ډېر په خوند باندې ویلو. داسې به نور نظمونه پکې راغلل، نعت به پکې راغلو، دا به موږ ډېر په خوند ویلو د پښتو د مینې په وجه باندې. که د انګلیش پیریډ و خو اکثر به موږ ویل چې یاره پټ شو د پیریډ نه، خو که د پښتو پیریډ به موږ به ډېر په شوق باندې اخیستو. زموږ به د بي ایډ ټیچرز راتله، هغې کې زموږ د کلي ټیچرز وو، نو هغې کې د یو کس د پښتو پیریډ و. نو زه به کېناستم، هغه به ما ته ویل پاسه ودرېږه، ما به هغه سبق هم ویلو، ما به هغه نظم هم ویلو. هغه به ویل یار والله ته خو ډېر قابل وي. ما به د اړه کې ویل که نور رانه تپوس وکړي بیا به څه ني، خو د پښتو سره مو مینه ده. نو بس دغه وجه وه. نو هغې مینې د پښتو هغه مینې چې دی مونږ تر دغه پورې راوستو، تر 10 او تر 12 پورې. نو ما د وړوکوالي نه د ابتدایي تعلیم نه تر اخره پورې ما پښتو پرېښې نه ده. په یو کلاس کې ما په 12 کې ویلې ده، ما په 14 کې ویلې ده، مونږ بیا په ایم اے کې پښتو ویله. بیا دغسې چې کله داسې لږ شعوري طور سره شو، نو شعوري طور سره مونږ چې دی په دغه کې په 91 کې ما په دغه په شعوري طور ادب سره تړون ولرل او دلته کې به مونږ کېناستو خلیل ولسي ادبي جرګې کې. همیش خلیل صاحب به راتلو، رفیع صاحب به راتلو، هیوادمل صاحب به راتلو، دا زموږ ملګري حنیف خلیل، عالمزیب خلیل، جوهر خلیل، دا ملګري به مونږ راتلو. مونږ په شریکه ډېر غټ د پښتو پروګرامونه کړي دي. احمد شاه ابدالي بابا باندې مونږ ډېر غټ پروګرام کړی دی، احمد شاه رضواني صاحب باندې مونږ ډېر غټ پروګرام کړی دی او دغسې په پټه خزانه باندې معصوم هوتک باندې په هغې باندې مونږ پروګرام کړی دی.
نو دغه ډېر ښه ښه پروګرامونه موږ بیا د هغې کتابونه هم چاپ کړي دي. ما تاسو ته مخکې په عام دغه کې ذکر کړی چې موږ بیا هغه چاپ کړي دي. دغې ته به موږ کار کولو، د شپې مو د ورځې مو او د ادبي خدماتو په حاله د پښتو د مینې په وجه باندې به موږ هر ځای ته هم تلو، خلکو پسې به هم تلو. تاسو که تپوس وکئ سوراني صاحب دي نه دوی به راتلل د لر نه. شیرزمان تایزي صاحب دی الله وبخي، دی به و راجولي شاه خټک صاحب دی الله وبخي، دوی به راتلل. زموږ د ډېرو غونډو دوی چې دی صدارت کړی. اقبال نسیم خټک صاحب دی الله وبخي، همیش خلیل صاحب خو لا ژوندی دی الله پاک دی والا نور هم ژوند ورکړي. هغه چې د پښتو کم خدمت کړی دی او زمونږ سره یې کومه مینه لرله او مونږ به یې پوهیو، دا زمونږ استاد دی. مونږ به یې پوهیلو چې دا پروګرام داسې پکار دی، سټیج به داسې کې سټیج چل به یې راته ښیلو، دا به وی دا به وی دا به وی. مونږ به قدم په قدم به یې زمونږ رهنمایي کوله. بیا داسې خو شخصیتونو سره مرکې کړي. هغې کې همیش خلیل صاحب، رفیع صاحب، هیوادمل صاحب، دلته کې د وفا اخبار دفتر و هغې ته به ورتلو، وحدت ته به ورتلو. بیا دا زموږ د ملګري و حنیف خلیل او دوی په کسوټي اخبار کې و هغلته کې به ورتلو. دې ټولو ملګرو سره به زموږ ناستې پاستې کېدې او ډېر ښه ښه پروګرامونه به م کول د پښتو په حواله باندې. ډېره ښه ده سر. تاسو به ولا اصنافو کې کار کړی دی، نو په کوم صنف کې کمې ښکاري چې پښتانه کوم لیکوال دي هغې دې په هغې کې کار وکړي؟ یاره که خبره د مقدار شي خو هغه خو که زیاتېږي نو زما خیال دا دی چې هغه څه داسې ډېره معنا نه لري. او الحمدلله اوس د پښتو مقدار ښه ډېر دی. د دنیا د ژبو سره په مقابله کې که موږ واچوو نو د چا نه کمه نه ده پښتو ژبه. د الله پاک دا فضل دی. ګوره اوس پښتو ژبه چې ده نو د دنیا د 100 نه زیاتو ملکونو نه نشر کېږي او دغه کېږي. خو زه وایم شاعري خو ډېره زیاته شوه او هر یو ملګری یې لګیا دی کتاب چاپ کوي. ښه عمل دی، زه خو ورته بد نه ګورم، ښه عمل دی، د پښتو خدمت دی چې کوي. خو زه وایم که اوس هم زموږ لیکوالان دي که نه او هغه د لږ نثر ته توجه وکړي او تحقیق ته توجه وکړي او د پښتنو د تاریخ را برسېره کړي. لکه اوس برق صاحب چې دی په یو نوي زاویه باندې تحقیق وکړو. دې نه مخکې که بادر شاه ظفر صاحب کړی دی نو سلام ورته کوو، سلام چې هغوی کومه خواري او کوم دغه کړی. د مستشرقینو خدمات په خپل ځای دي، د اولف کیرو د راورټي د هغوی خدمات په خپل ځای دي. خو اوس نوی کول چې راځي، نوي کول ته پکار دی چې اوس نثر ته توجه وکړي، که د دنیا د نوي تړون سره د دنیا د نوي کچ سره روان شي. او ګوره د ناول کمی دی او ډراما که مونږ لږ واخلو اوس هم کمه ده. داسې افسانه لیکونکي اوس زموږ ملګري الحمدلله ښه شوي دي او ډېر هم لیکي. طنز و مزاح چې دی اوس هم کمی دی. نو که په نثر طرف ته زموږ لیکوالان راشي نو دا به ډېره ښه وي او بیا تحقیق طرف ته راشي نو دا به زما په خیال چې ډېره ښه وي. سمه ده سر. سر که یو عام وګړی غواړي چې زه د پښتو ژبې خدمت وکړم، چونکې شاعران خو په خپلو احساساتو په خپلو جذباتو باندې هغه خپل جذبات روباسي که نه، نو که یو عام وګړی غواړي چې زه د پښتو ژبې خدمت وکړم نو هغه به یې په څه ډول کوي؟ زیشانه ګوله که مونږ وګورو که نه نو زمونږ په دې ملک کې د پښتو دا سرپرستي چې ده که نه دا په سرکاري توګه نشته، دا اول نه نشته، چېرته هم نه ده شوې. او دا پښتو چې ژوندی ده که نه نو دا سلام دی دې شاعرانو ته، دې ادیبانو ته او دې د پښتو سره مینه لرونکو ته. نو دغه پښتو سره مینه لرونکي څوک دي؟ دا د عام وګړی دی. ګوره دوی چې دی بازوکه خلک دي، دوی پښتو اوري، دوی پښتو ووایي او بیا زموږ عام ولس چې دی ګوره د خپلې مورنۍ ژبې سره ډېره مینه لري. یو عام معقوله ده که نه، دا نور قامونه وایي پښتانه چې چېرته دوه میله وشي که نه نو وایي دوی بیا په اردو مردو یا په انګلیش کې خبرې نه کوي، دوی په خپله ژبه کې کوي. دا زموږ د عام وګړي دغه خپلې ژبې سره مینه ده، خپله د مور ژبې سره د ده مینه ده، نو دی په خپله ژبه کې خبرې کوي. که دی بیوروکریټ دی، که دی عام زمیندار دی او که دی عام سرکاري ملازم دی، خو دی چې پښتون سره میله وشي دی په خپله ژبه کې خبرې کوي، دی په پردۍ ژبه باندې خبرې
نه کوي. نو دغه پښتو ته چې وده ورکړې ده دا زموږ د دې عام ولس د دې عام وګړي دغه مینه ده چې دا پښتو نن داسې وړاندې روانه ده او دومره ډېره شوه او دومره ډېرو ملکونو نه نشر کېږي او ویلی کېږي. دا د دې عام وګړي مینه ده. ډېره مننه. زړه م غواړي چې نورې خبرې تاسو سره وکړو خو چونکې وخت کم دی نو راځو به خپل موضوع طرف ته. د جناب ډېر محترم حنیف خلیل صاحب سر د هغې په هکله را سره خبرې وکړئ، مهرباني وکړئ. حنیف خلیل خو زمونږ ډېر د 20 کالو ملګری دی او هغه وخت کې چې مونږ میله په شعوري توګه باندې پښتو ادب ته قدم کېښو نو همدغه وختونه چې حنیف خلیل هم په شعوري توګه پښتو ته راتلو خو هغې د کالج د وخت و مونږ د هغه نه هغه وخت کې لږ سینیر وو. هغه د شاعران هغه شروع وکړه او د خیبر میګزین چې کوم د اسلامیا کالج حنیف خلیل سبق د اسلامیا کالج نه ویلی دی نو هغه ځای کې پښتو میګزین نو هغې ته بیا خپل غزل مزل هم ورکولو دغه ځای نه هغه شروع وکړه. بیا چې دی ورو هغه د ساهو لیکونکو مرکې ته به ورتلو د کلندر صاحب دی وه هغه ځای کې به هغوی سره ادبي بحثونه هم کېدل او روان شو. بیا حنیف خلیل صاحب سره ناسته پاسته وشوه خو رښتیا خبره ده چې حنیف خلیل ډېر قابل او ذهین هلک دی. اوس خو هغه بیا چې عملي ژوند ته راغو سروس یې جاین کو او بیا سروس والا الله پاک داسې ورکو چې د پښتو استاد ولګېدو په ډېر اسماعیل خان کې نو بس د پښتو د خدمت ورته یو بله موقع په لاس باندې ورغله. هغلته کې سټوډنټانو ته پښتو خیل او دلته کې په خپله لیکل نو بس ډومبې شروع یې وکړه نو د رحمان بابا اعجاز کتاب یې ولیکلو. بیا ورسره د ښکلا هنداره د حنیف خلیل صاحب په ژوند او فن باندې لیکو کو او دغه ځینه روان شو نو بس بیا هغه شاعرۍ ته توجه کمه شوه. اوس یې هغه دغه لږ داسې پټ دی د شاعرۍ هغه کم حیثیت چې دی شاعر په حیث حنیف خلیل اوس لږ پټ دی او د محقق په حیث باندې ډېر زیات ښکاره دی. هغه بیا په پښتو کې ډېر زیات کار وکړو. اوس هغه د نیمې سینچرۍ نه زیاته والی ده په پښتو ادب کې. نو حنیف خلیل چې دی شاعرۍ ته بیا توجه کمه شو او تحقیق طرف ته توجه زیاته شو. بیا ډېر ښه کتابونه ولیکل وړو د سټوډنټانو دپاره چې دی ډېر ګایډز ولیکل هغې نه هغوی فایده اخلي او پښتو ادب ته چې راغو تحقیق ته چې راغو نو ګوره د پښتو ادب تاریخ چې کوم لیکلی دی هغه اوس هغه پکې د نوي رجحان تم راغلو جدید ادب تم راغلو که دلته کې ډرامه وه که دلته کې افسانه وه که دلته کې د پښتو فلمونو په دې باندې مغه بحث وکړو. بیا خو اوس خو د پښتانه په فلمي نړۍ کې په دې باندې یو کتاب لیکلی دی هغه ډېر شاهکار دی. زموږ دا تمام نه وه چې دی به د پښتو فلمونو سره هم دومره اړه لري اگر چې زموږ د هغه به په دې موضوع باندې ډېر زیات ګپ شپ لګېدو. د فلمونو زه هم ډېر شوقي وم د پښتو فلمونو هغه هم ډېر شوقي وو خو هغه چې پې باندې کم کار وکړو نو هغه پښتانه په فلمي نړۍ کې را برسېره کړل چې هغوی په انګلیش فلمونو کې کار کړی دی هغوی د انډیا په فلمونو کې کار کړی دی هغوی د نورو ژبو د په سیندۍ کې او په نورو ژبو کې چې کوم کارونه کړي دي هم هغه را برسېره کړل. دې نه علاوه د کلاسیکي شاعر د کاظم خان شیدا چې کومه شرح لیکلې ده او هغه کم زړه چودون کارو او کم علمي کارو هغه علمي کار هغه ترسره کو او مونږ اوس ورپسې شوي چې یاره دا د غزلیاتو کومه برخه پاتې شوې ده نو شابه دا وکړه. بیا مونږ به ورته ویل چې یار حنیف خلیل دا د شاعرۍ اړخ ته پټ پاتې کېږي دې باندې لږ راشه. نو مخکې د ده یو کتاب چاپ شوی پرخه په پرخه نو هغه پرخه په پرخه هم راواغېسته او بیا ورسره دا کومه چې ناچاپ شاعري وه هغه هم ورسره یو ځای که او هغه اوس په نوي شکل کې چاپ که ما خو لا هېڅ درته ویلي نه دي اوس یې هغه چاپ که نو هغې هم ډېر خوند وکړو ډېره دغه هم شوه مشهور هم شوه ډېر خلک یې غواړي ما نه اکثر ملګري غواړي زه ورته وایم یاره هغه خو د حنیف خلیل کتاب دی خو هغه سره یې وایي مونږ خو به ترې یو کتاب د واخلو. داسې د حنیف خلیل په ژوند باندې ما یو کتاب کړی دی کداور حنیف خلیل
د هغه باندې چې کومو ملګرو مقالې او دغه لیکلي مضمونونه لیکلي وو هغه ما راغونډ کړل. په اردو کې چې پې باندې چا لیکونه کړي وو هغه زموږ ملګري جوهر خلیل راغونډ کړل. 2 کتاب پې دغه چاپ شو. یو په انګلیش کې پې باندې مونږ ما او جوهر خلیل په شریکه یو کتاب کړی دی. خو رښتیا خبره چې حنیف خلیل باندې لویو لیکوالو لیک کړی دی. په هغې کې حمیش خلیل صاحب، په هغې کې اجمل خټک صاحب، په هغې کې حبیب الله رفیع صاحب، هیوادمل صاحب، دا لوی سټې شاملې دي. دغسې د اردو لیکوالانو کې پې باندې کتیل شفاعي او ندیم قاسمي صاحب غوندې خلکو پې باندې لیکونه کړي دي. د حنیف خلیل چې په پښتو کې نن کم رول لوبوي نو زه وایم چې نن خو هغه د خپل د نن وخت په ډومبي صف کې ولاړ دی. خو انشاءالله چې راتلونکي وخت کې به دا حنیف خلیل زمونږ د ټولو پښتنو دپاره، نه صرف د خلیلو دپاره، د ټولو پښتنو دپاره به د فخر او د ویاړ خبره وي. مننم کو سر که حنیف خلیل صاحب شاعرۍ طرف ته وګورو نو هغې کې لاساني دی، که بیا د هغې تحقیق ته وګورو په هغې کې د هغې هېڅ جواب نشته دی. او بیا به ستاسو غونته خلکو په هغې لیک کړی، د حمیش خلیل صاحب په شانتې خلکو پې لیکل کړي دي. نو یقینا چې نن سبا وګورئ سر نو خلک په کم خلک چې کم شاعرانو څه خدمات کړي هغې د مرګ نه پس هغه مونږ ته پته لګي. خو ستاسو شخصیت ته هم سلام کو چې تاسو په دې ژوندي سړي باندې په دې ژوندي شخصیت دومره لیکل کړي دي او هغه مونږ ته راپرزو کړي زموږ په شانتې ناپوهه خلکو ته. خصوصي توګه باندې دا مونږ لپاره ډېره د ویاړ خبره چې تاسو سره زموږ ناسته نصیب شوه او تاسو کلامونه به را سره شریکوئ سره. ډېره مننه. زیشان خان ما خو داسې ډېره شاعري نه ده کړې، خو کله کله به مې یو آزاد نظم ولیکلو. بسم الله الرحمن الرحیم. مصوره یو تصویر خو راله جوړ که چې وي شونډې غوسې غوسې، ګونه زیړه تښتېدلې، خپې رپې خو ولاړه، انتظار ته لویه لار کې چې هغه ننګیالی راشي، نور تر ورتلی نشي، دم بېخوده شي را پریوزي، په سینه سینه روان شي، خو چې ورشي تر محبوبې را یوځای که دغه دواړه، په پسته ژبه ووایي و زما لالیه راغلې ما دعا درته کوله، سورې سورې په ګولو راشي، د بېننګۍ اواز دې را مشه مینه، لږې زلفې را خورې که لوپټه زما کفن که، مصوره یو اوچت سلی یې جوړ که، دا شهید په خپل وطن دی. ډېر لاجواب، ډېر ښکلی کلامو، نور هم را سره شریک کړي. ما درته بل ویم هغې کې هم ما یو ټپه ځای کړې ده. دا څه دي مصوره؟ دا تصویر راټولومه، څو رنګه ورکومه، ننګ غیرت پښتو نه دا کاب لږ خبرومه، په سر ورته شمله که ټوپکې په اوږه که، دا سترګې ورله برندې او جګه یې سینه که، دی د جنګ میدان ته راوړه دا پیغله ورسره که، دا شونډې وله سرې که، لږې زلفې یې خورې که، دی په ګولو سورې سورې که، بس دا سلی وله پرېږده، د دې پیغلې چغې نه اورې، رامداد دې دا ځله خدای روح کي، که دوباره په وطن جنګ وي مړ دې شي نه. ډېر زبردست، ډېر زیات، ډېره مزه وکړه چې بل هم را سره شریک کړي. ما خو ویل چې بس دی یاره په لږه باندې به هم کار ونه شي. دا یو دعا وه، دا به څویم درته. لویه خدایه لویه خدایه دې نوي کال ته مو رنګونه ورکه، د غریبۍ باغ ته ګلونه ورکه، لږ دعاګانو کې اثر واچوه، د غم زړګي ته امیدونه ورکه. لویه خدایه دغه د وحشت نه تار شوی ګریوان، د چا نازک خیالونه، د چا نیمګړی ارمان، د چا په زړه کې تصویر، د چا پازیب بو کې تڼاکې پخې، دغه د لوټو دیوال، د ماشومانو جړه ګوره پیغور نشي. لویه خدایه دا د ګلونو په مخ خزان وهلي ارزو، لکه ویشتلې مرغۍ یو 2 سلګۍ ووهي، د اخري سلګو ته یو خوشبو ورکه چې معطر شي اجل. لویه خدایه د غمزپلي مخ ته لږه مسکا راکړه، نوی سحر راکړه چې په ګردونه نه وي، د انسانانو په مخ ګوره غمونه نه وي، د بې انصافۍ له قیده
مو زندگی که خلاصه چې ټول خوشحال خوشحال وي. لویه خدایه د تنهایۍ په څانګه د جدایۍ خوشبو ته هسې تړپېږي مرغی. د دې وزرو کې لږ هغه طاقت واچوه چې ځان سره کړي دونه. لویه خدایه د وخت په جرنده څرنګه دل شي د ځوانۍ. د چا لاټین د غربت په کندر نه بلیږي. رڼا د تته تته د سفر لار اوږده ده. کوڅې ړندې ړندې دي چېرته په ماتو څانګو مرغۍ بې کوره داله. لویه خدایه په نیمه لار کې ماښام دغه بې کوره مرغۍ چېرته به شپه سبا کي. د خپل ماښام په خاطر دې ته وزر ورکه دې ته جونګړه ورکه. ډیره مننه کوو سرجي ستاسو د ټایم راکولو او زړه م غواړي چې نورې خبرې هم در سره وکړو خو وخت کم دی. ستاسو پیغام به ریکارډ کوو چې نوي کل ته څه پیغام ورکوئ؟ زیشانه ګله هر څوک خو خپل پیغامونه ورکوي او ډېر ښه پیغامونه زموږ ملګري شیر کوي هغې د زړه نه ورکوي. زه د تعلیمي شعبې سره تعلق لرم. زما کار وي د ماشومانو روزنه او پالنه. نو زمونږ پیغام به اکثر د تعلیم په هکله وي. نو زه د خپل قام ته خواست کوم چې خپل بچي تعلیم طرف ته راولي. د تعلیم دور دی، نړۍ تعلیم طرف ته روانه ده. خپل بچي تعلیم یافته کړئ. دوی ته عصري تعلیم هم ورکوي او دوی ته دیني تعلیم هم ورکوي چې خپل دین باندې بھرپوره ځوان او د خپل ساینس او ټیکنالوژي باندې او د نن وخت په تعلیم باندې بھرپوره ځوان یو ښه پښتون یو ښه مسلمان جوړ شي. ډیره مننه کوو چې ستاسو خبرې هم لاجوابه دي. ستاسو کلامونه هم هېڅ ثاني نشته دی او بیا ستاسو پیغام خو بالکل لاجوابه کو. ډیره مننه کوو ستاسو هم چې مونږ ته ټایم راکو. ډیره مننه کوو د وصال صاحب هم چې مونږ سره خپل خدمات سره انجام کوي. بیا به راځو د یو بل پروګرام سره د یو نوي شاعر سره. تر هغې پورې د الله په امان.